اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینډز، امید لرم چې ښه به یې. نننی کلاس زموږ د انیمل ساوندز په باره کې دی. په انیملز باندې موږ کلاس اخیستی دی. اوس چې د انیمل څومره ساوندز دي، څومره اوازونه دي، د هغې په باره کې به نن کلاس اخلو. نو تاسو لاندې ګورئ کیمل چې کوم ساوندز دی په انګلیش کې د هغې دپاره ګرانټ استعمالیږي. د ګرانټ مطلب دی غورانه. ټیک ده. بیا لاندې ګورئ ډاګ. د سپو چې کوم اواز دي د هغې لپاره په انګلیش کې بارک استعمالیږي. د بارک مطلب دی بونګ نه یا وپا کول. بیا لاندې ګورئ جراف، کومې ته چې تاسو زرافه وایئ. ټیک ده. د هغې ساوندز چې په انګلیش کې کوم دی د هغې لپاره بلیټ استعمالیږي. د بلیټ مطلب دی می می کرنا یا بے بے کرنا. ٹھیک ده. د جراف چې کوم اواز دی په انګلیش کې د هغې لپاره بلیټ استعمالیږي. بیا مخکې دی بیټ، کومې ده چې په اردو کې چمګادر وایي او په پښتو کې ورته تاسو ښاپیرک وایئ. د هغې چې کوم ساوندز کوم اواز دی په انګلیش کې د هغې لپاره سکریچ استعمالیږي. سکریچ مطلب دی چیخ نه، مطلب چغې وهل. بیا لاندې ګورئ کیټ، کومې ده چې تاسو پیشو وایئ. د هغې چې کوم ساوندز کوم اواز دی په انګلیش کې نو د هغې لپاره میو استعمالیږي. نو په پښتو کې هم دغه اواز دې لپاره استعمالیږي. بیا لاندې ګورئ پراګ، کومې ده چې په اردو کې مینډک وایي او تاسو ورته سیندخ وایئ. د هغې چې کوم ساوند دی د هغې لپاره کراک استعمالیږي، مطلب کای کرنا. بیا مخکې ګورئ ایلیفینټ. د ایلیفینټ ساوند چې په انګلیش کې کوم دی نو هغې لپاره ټرمپیټ استعمالیږي. ټیک ده. بیا لاندې ګورئ کاو، کومې ته چې په اردو کې ګای تاسو ته په پښتو کې غوا وایي. نو د هغې چې کوم ساوند دی په انګلیش کې د هغې لپاره مو استعمالیږي. مخامخ تاسو ته ښکاري. د مو مطلب دی بے بے کرنا. ټیک ده. بیا لاندې ګورئ بفیلو، کومې ده چې په اردو کې بینس وایي او تاسو ته په پښتو کې میخه وایي. د هغې چې په انګلیش کې کوم ساوندز دی د هغې لپاره ګرانټس استعمالیږي. د کومې مطلب چې راځي غورانه. ټیک ده. مخکې دی ایپ، نو دا د بندر د شادو یو قسم دی. د هغې چې کوم ساوندز دی په انګلیش کې نو د هغې لپاره جیبر استعمالیږي. بیا لاندې ګورئ الیګیټر، نو دې ته تاسو په پښتو کې مګرمچ وایئ او په اردو کې ورته ګوریال وایي. مګرمچ یو قسم دی. د هغې چې کوم اواز دی نو هغې لپاره بیلو استعمالیږي. بیا لاندې ګورئ اولپ، دې لپاره په اردو کې بیړیا راځي، کومې ته چې تاسو په پښتو کې لیوه وایئ. د هغې چې کوم ساوندز دی د هغې لپاره راځي هال. د هال مطلب دی په پښتو کې چیخ نه، مطلب چغې ویستل. ټیک ده. بیا مخکې دی پیک، دې ته په اردو کې سور وایي، کومې ته چې تاسو په پښتو کې خنزیر وایئ. ټیک ده. د هغې چې کوم ساوندز دی په انګلیش کې د هغې لپاره ګرانټ استعمالیږي. د ګرانټ مطلب دی غورانه. بیا لاندې ګورئ هیپوپاټمس، نو دې ته په اردو کې دریایي ګوړه وایي، کومې ته سمندري اس وایي په پښتو کې. ټیک ده. د هغې چې کوم ساوندز دی د هغې لپاره ګراول استعمالیږي. ګراول مطلب هم دی غورانه. بیا لاندې ګورئ پینګوین، نو دې ته هم بحري جانور وایي. ټیک ده. د هغې چې کوم ساوندز دی په انګلیش کې د هغې لپاره هم ګراول استعمالیږي، کوم مطلب چې دی غورانه. بیا مخکې دی ټایګر، د ټایګر چې کوم ساوندز دی په انګلیش کې نو د هغې لپاره رور استعمالیږي. د رور مطلب هم دی غورانه. بیا لاندې دی لاین، کومې ته چې شیر تاسو ته زمری وایئ. د هغې چې کوم ساوندز دی په انګلیش کې د هغې لپاره هم رور استعمالیږي، د کوم مطلب چې دی غورانه. بیا لاندې ګورئ هورس. هورس دی، کومې ته چې په اردو کې ګوړه وایي تاسو ته په پښتو کې اس وایئ. د هغې چې کوم ساوندز دی په انګلیش کې د هغې لپاره نه استعمالیږي. دا نی نه ویلی کېږي، نه ویلی کېږي. ټیک ده. بیا مخکې ګورئ شیپ، کومې ته چې تاسو په پښتو کې ګډه وایئ. ټیک ده. د هغې چې کوم ساوندز دی په انګلیش کې نو د هغې لپاره با استعمالیږي. ټیک ده. بیا لاندې ګورئ ګوټ، کومې ته چې په اردو کې بکرې ویلی کېږي تاسو ته بیزه وایئ. د هغې چې کوم اواز دی بلیټ، د بلیټ مطلب دی می می کرنا. بیا لاندې ګورئ جیکل، کومې ته چې تاسو ګیدړ وایئ. د هغې چې کوم ساوندز دی په انګلیش کې نو د هغې لپاره هاول استعمالیږي. نو د هاول مطلب دی په پښتو کې چیخ نه، مطلب چغې ویستل. ټیک ده. بیا مخکې ګورئ سنیک. سنیک چې کومه دی دې ته په اردو کې سانپ ویلی کېږي، کومې ته چې تاسو په پښتو کې مار وایئ. د دې چې کومه ساوند کوم اواز دی په انګلیش کې د هغې دپاره حس استعمالیږي. د حس مطلب دی په پښتو کې سی سی کرنا. ټیک ده. بیا لاندې ګورئ بیر، دا چې کوم قسم انیملز دی دې ته په اردو کې ریچ ویلی کېږي او د دې چې کوم ساوندز کوم اواز دی نو هغې لپاره ګراول استعمالیږي. ټیک ده.
د ګراول مطلب دی په پښتو کې غورانه. بیا لاندې ګورئ رابټ. رابټ چې کومه دی دې ته په اردو کې خرګوش وایي، کومې ته چې تاسو په پښتو کې سوی وایئ. د دې چې کومه ساوندز کوم اواز دی په انګلیش کې نو د هغې لپاره سکویک استعمالیږي. یا څنګه ویلی کېږي؟ سکویک. د سکویک مطلب دی په پښتو کې چو چو کرنا. ټیک ده؟ دا و د انیمل ساوندز مطلب د انیمل چې کوم اوازونه نو هغه هم تاسو زده کړه. زه امید لرم چې تاسو په دې ډېر ښه پوه شوي. که بیا هم تاسو ته څه مسله وي نو موږ ته په کمنټ سیکشن کې لیکلی شئ. انشاءالله بیا به ملاوي د بل کلاس سره. اوکې بای.